نن صرف د ذی الحجې چې کما ډومبه عشره ده دا ډومبه لس ورځې او لس شپې دا غی متعلق فضائل او چند احکام ذکر کوم. سیدنا حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چھے آقائے نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیدی چھے دا سے عرز نشتہ چھے پدغ عرز کی خلق عبادات اکی او دا عبادت دے دا عشری ذی الحجین افضل اگرزی یعنی عام عرضو کی عبادات کول ہر سم رضیات عبادات اوکی نداد ذی الحجی چکم رنبنے لس او شپی او عرضی دی پا افضلیت کی دغ عبادات حغیتا نرسی او بیا آقای نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه ده ذی الحجې دا ړومبنی عشره په دې کې یوه روژه نیول په دې باندې د یو کال د روژو اجر او ثواب ملاویږي، یعنی دا یوه روژه او بل طرف ته ټول کال روژي، نو دا یو روژه د هغې نه ډېره بهتره ده. څومره لوی فضیلت دی! اوس بختور خوش قسمته خوش نصیب خلق هغه دی چې هغوی دغه میاشت شروع کیږي د ړومبې ورځې نه هغوی روجی نیسي. او داسې خلق شته اوس دور کې ما چې هغوی دغه ثوابي روجی نیسي. نو آقای نامدار فرمایي چې په دې کې یوه روژه نیول په دې ړومبنو لس ورځو کې دا د ټول کال د روژو برابر دی. او بیا یې وفرمایل چې د دې هر شپه د دې هر شپه کې عبادت کول دا د شب قدر د عبادت برابر دی. او د شب قدر بیان تیر شوی او په رمضان کې الله پاک قرآن کې فرمایي لیلۃ القدر خیر من الف شهر، دغه لیلۃ القدر د زرو میاشتو نه بهتر ده، د سو میاشتو نه، د زرو میاشتو نه. اوس ګوره دکا د زرو میاشتونا بهتر شپه دا په رمضان کې یو شپه ده صرف، پوهیږې په خبره؟ او دقې سره برابر د ذی الحجې ړومبنی لس شپې په دې کې هر شپه د لیلۃ القدر برابر ده. نو که یو کس دا لس شپې عبادات وکي د ذی الحجې په دې ړومبنی عشره کې، نو داسې شوا چې د لس زره میاشتې عبادت وکه. نو د زرو میاشتو عدد چې ته کال کلونو ته واړې نو دا تقریبا 83 سال راځي. څومره؟ 83 سال څه د پاسه. نو آسان حساب ولګوه، لس شپې د ذی الحجې کې عبادت وکو، الله ته ودرې دیو، الله دې رضا کو، نو دغې 10 لا په 83 کې ضرب ورکا، نو څومره شپې راځي؟ سو کاله راځي، دا 830 سال راځي څه د پاسه، یعنی څه کم 900 کاله تا سوکړل عبادات وکړل، دومره اجر او ثواب ستا په عمل نامه کې لیکلې کیږي. او دا خبره د دې حدیث نه ثابته ده. حدیث چې کوم دی صاحب د شرح السنه ذکر کړی دی، او دا کرنگی امام ترمذی رحمه اللہ ذکر کرے دے، او امدہ حدیث چی کم دے سنن ابن ماجہ کی مشتا، او امدہ کا حدیث پا مشکات المصابیح مشکات مبارک کی مشتا. نو پا دے حدیث کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو چی دا عشد ذی الحجی ڈنبنے عشرہ عشر ذی الحج دا دے ہر اورز روجہ چی کم دا د یو کال د روجو برابر ده. او د دې د هر شپې عبادت چې کم دی نو دا د شب قدر د عباداتو برابر دی. نو خپل اندازه ولګوته، پوهیږې په خبره باندې؟ نو دې ته سوچ پکار دی. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته هدایت نصیب کړي، او الٰه العالمین دې موږ او تاسو په صراط مستقیم روان کړي.
نو یاد ساتی دا بازی کارونه دسی چې انسان په ډیر بدی ښکاری او چې کم خاندانی شو دی نو هغه پته نه لګی بیا او سړی چانه پیژند نو ګیله کوي ما څوک پیژنی نه څوک مې پیژنی نه څوک ما یو کس ورله مشوره ورکړله چې ته لاړ شو د جومات په معراب کې تقاضا وکړه نو خلک به دې وپیژني خلک به دې وپیژني نو هغه هم راله او د جومات په دې معراب کې تقاضا وکړله نو خلکو به تپوس کو دا چا کړي وي دا پلانی کړي دي بهر حال د دې هره شپه عبادت چې کوم دی د لیلۃ القدر د شپې د عبادت برابر دی نو پته ولګی دا چې د ذلحجې دا رومبنه عشره دا انتهایی برکات والا ده نو مونږ او تاسو ته پکار دي چې په دې عشره کې عباداتو ته متوجه شو. حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ فرمائی چې یو ورځ او یو شپه داسې نشته چې هغه الله ته ډیره نږدې وي ما سیوا عشره د ذلحجې چې کم ده دا الله پاک ته ډیره افضل ده او په دې کې اجر انتهایی زیات ملاویږي. نو دې روایت نه معلومه شوه چې عشره د ذلحجې د دې چې کومې ورځې دي دا نهایت افضل ترین دي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي د دې آیات په تفسیر کې واذکروا الله فی ایام معلومات. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې دلته د ایام معلومات نه مراد چې کم دی هغه لس ورځې د ذلحجې دي. نو پته ولګېده چې په دې شپو ورځو کې الله پاکم مونږ او تاسو ته د ذکر حکم کړی دی چې په دې کې تاسو الله یاد کړئ په عباداتو سره په تسبیحاتو سره په الله اکبر ویلو سره په لا اله الا الله سره د کرنګي سبحان الله والحمدلله ویلو سره او د کرنګي حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه بل روایت ده اغوی کم عمده خبر راغلی ده چې د ایام معلومات نه ایام العشر یعنی د ذلحجې د قرآن دینې لس شپې او لس ورځې تینه مراد دي. بل حدیث کې راځي د حدیث راوی حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نے دا فرمائی چې جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چې داسې ورځې او شپې نشته دی چې په هغې کې عبادات وشي او دغه عبادات دی د ذلحجې نه افضل وي. نو چې کله نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا وفرمایل نو صحابه کرام عرض وکړه اے د الله محبوبه د الله په لار کې جهاد کول دینم دق افضل دی. نو نبی علیہ الصلات والسلام او فرمایل چې آو یو مجاهد جهاد کوي فی سبیل الله نو دا هغه د دې جهاد نم د دق کې لس شپو او لس ورځو عبادات چې کم دی هغه بهتر دی. نو تاسو خپل اندازو لګوي چې دا څومره برکتی میاش ده. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی چی دا پسند 74 ہجری کی وفات شوے دے دا فرمائی چی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو چی اللہ سبحانہ و تعالی تا دقع شرد ذی الحجینا زیات محبوبی نور شپې او ورځې نشتا بلکې دا الله ته ډیر محبوب دی. او بیا آقای نامدار
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چتا سپد ورد کی تکبیر وائے یعنی اللہ اکبر تحلیل لا الہ الا اللہ تسبیح وائی سبحان اللہ و نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چپا کسرت سرے وائی جسی نیچی او ٹیم بس شو شاد پارے ہوئے او باقی بیا دے ورطا شاکڑی یا بعض خلق ویا سی اگر ظاہری نور دا اللہ ذکر کولی مقصد نوی و صرف اگر ظاہری شوشا او دا کرنگی دا اللہ پاک سبحانہ و تعالی دا بندگانو پا اعمالو کی خلل اچولو دا پار بعض اوقات دا سی غلط حرکات کیو نو ذکر پا کسرت سرا او ہمیشہ ذکر او بیا خاص کر پا دے لسور دو شپو کی پا کسرت سرا ذکر خودے سرا آداب دا ذکر چکم دی اغا ملحوظ نظر ساتل پکار دی گورا دا ہر سیز دا پارا دین اسلام شرائط آداب ذکر کردی دی منکل دا خبرو کو بازی ملگری پی خپکی گی یرد علیکہ زرطویم دا دین اسلام یو حکم دا دین اسلام یو عمل دا دین اسلام یو رکن دا دین اسلام یو عبادت دا دین اسلام یونی کی نرشت مات دا سی اخای چاگی دا پار پا دین اسلام کی آداب نوی آداب نوی پویہ پا خبرہ ہر سیز دا پار خپل آداب دی دا ہغی آداب و خیال بساتین و کار بکی وکد آداب و خیال دی انہ ساتل او بیادہ بوین و بیادہ ہی سیز پیدا تن رسیب ورا بے ادب بے نصیب بے ادب انسان اللہ پاک نخوخی نو دا ہر سیز تا پورا خیال ساتل پک خدا بے ادبی اگے خلقو نے کی گی چی اگا سر دا دین اسلام نہ خبر نوی دا اگا پا دماغ و شیطان ناستوی ناغنہ کل کل دا سی کارونہ کی گی بیا چی دا دابو خیال نساتی نو دا دی پورا خیال ساتل پکار دی دی دا پار دین اسلام چی کم شرائط مقرر کری دا غی خیال ساتل پکار دی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی چی فخر الرسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی دا سی او عمل چی ہغا پا دیش پو او ارزو کی اوشی دا دین زیاد افضل بل عمل نشتا بلکہ دا طول نزیاد افضل امدق عمل دے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چیو نوجوانو دا نبی علیہ الصلات والسلام زمانہ دا نبی علیہ الصلات والسلام دنیا کی موجود دے یو نوجوانو ام المؤمنین فرمائی چی ذی الحجی میاش بخکار شوا دے نوجوان بروجی شروع کرلی مسلسل بے روجنی والا دا دے خبری پتہ چی کم دے نبی علیہ الصلات والسلام تا اولگی دلا دا خبر آقای نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراؤ رسیدلا چراؤ رسید نبی علیہ السلام دا نوجوان راو گخت آو تین تپوسو که چی دے سو جدا چی دے ذی الحجی میا شروع شی آو ترو جنی سی آو دغی سرا مسلسل میاش شروع کی دو سر ترو جیم شروع کی نو دے صحابیو فرمائل ایدہ اللہ محبوبا زما مور او پلار دے پتا باندی قربان شی
زما مور او پلار دی دستانا صدقشی. اے دا اللہ محبوبا دا میاش چکم دا پدی کی حج ادا کی گی او پدا میاش چکم دا دا دی داڑم بنے لس او رزی دا دینی شعائر او رزی دی دا دیڑم بنے لس او رزی پدی کی دینی شعائر دی آغی کی دا خلق لگیاوی سوک حج ادا کئی سوک قربانی کئی سوک نور عبادات کئی د کابینہ توافونه کئی نو زدا غواړم چې دغه څومره عبادت گزار خلق لګیا دی د الله عبادت کئی او دعاګانې غواړي نو زم دا غواړم چې دغه خلقو په دعاګانو کې شامل شما. زم دا غواړم چې دغه خلقو په دې دعاګانو کې شامل شما. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل بے شکا ستا دا کار چکم دے دا بالکل صحیح دے غزتال یو زیر در کم اے نوجوانا اغا زیر زان سر یادو ساتا اغا زیر دا دے چپ دی لس ارزو کی پکم ارز باندیم رو جعونی سی د یو روجی په بدل کې تا تا دمرا اجر ملاویږي لکه تا سل غلامان آزاد کړل. سمرا سل غلامان دې آزاد کړل. اے نوجوانا دمرا اجر درتا ملاویږي لکه تا سل اوخان دې قربانی کړل د هغې قربانی دې وکړلا او دمرا اجر پدی یو رو جبان دی ملاویگی لکتا سل اسنا مجاہدین تور کرلا دمرا اجر ملاویگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د دغی نوجوان د دی عملنا دیر زیاد خوشحال شو. دگا داغ زمانی نبی علیہ السلام زمانہ داغ ٹیم کی قدردان خلق صحابه کرام دا غوی زمانه دا اغوی دا دین پا قدر پویدل او دا دین تابی و دین دا زان نو تابع کرده دا مونگا تاسو نا چه کار خراب ده نو دینم دا زان تابع کرده او اصل که تابعداری دا دین پا کار دا. نبی علیه السلام پا دغ عمل بانده دیر خوشحال شو نو دغی نو جوان تے یو زیر ورکا او اقا زیر دادے چپ دی یو رو جبان دی تالا اللہ پاک دمرا اجر در کئی لکت چی سل غلامان ازاد کی سل اخان دا حقی قربانی اوکی او سل اسونا دا اللہ پلار کی چی کم خلق جنگی گی مجاہدین اغیل ورکی دمرا اجر و ثواب تا تا ملاوی گی نو دا دا اجر و دا ثواب میاش دا دا شروع کی گی دی میاش دی پسی ذلحجہ. نو کوشش مونگا و تاسو داو کو چی پا دے کی خصوصی طور سر رو جم اونی سو او دا شپی پا کی عباداتم اکو. نو پا یو رو جبان دی اڑان دی تیر شو روایت کی دا یو کال دا رو جو اجر و ثواب ملاوی گی او دی روایت کرال چی دا سل غلامان ازاد اول سل اخان قربانی کول او سل اسون مجاہدین تور کول دمرا اجرم پی ملاوی گی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی چی دغا لس ارز و لس شپے دا اللہ پاک تڑیر خوخی دی او دا لوی عظمت والا دی او دا اللہ پاک تا انتہائی زیاد محبوب شپے ارزی دی. نبی علیہ السلام فرمائی پس تاسو لپکار دی چی تاسو پا دی کی تسبیحات اوائی تحمید و تحلیل و تکبیر پکی اوائی یعنی سبحان اللہ پکی دیر اوائی الحمدللہ وائی اللہ اکبر وائی او دک رنگی لا الہ الا اللہ پکی وائی.
دقرنگی قدوة السالکین امام الاولیاء محبوب سبحانی حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی حنبلی رحمہ اللہ فرمائی چہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی لی دی فتفسیر دے آیات کی وليال عشر قرآن کی راضی والفجر وليال عشر چھے دے دقی نا مراد دے لسشپو نا مراد دقی دا ذی الحجی ڈنبنے لشپیتے نا مراد دی اوم دا خبر چھے کم دا یو لی مفسر امام مقاتل رحمہ اللہ ہم کڑے دا نو دا نہو رضی او لس شپے رازی زکا اسلامی میاس چھے کم دا آغا دا شپے نا شروع کی گی سنا شروع کی گی دا شپے نا مثلا نن میاش کارشوا نو دا ڈنبے شپا دا سبا ڈنبے ورز دا دا سننے چننے ڈنبے ورزوا او شپے منن ڈنبے نا نن میاش کارشوا نو دا ڈنبے شپا دا سبا لبیا ڈنبے ورز دا نو پڑنبے ورز بانے چکل ما خام راشی نو دا دوے مشپے بیا پوئے پا خبر نو ورز سو رازی نہ او شپے سو رازی لس شپے رازی نو امام مقاتل رحمہ اللہ فرمائی چی دینا دق لس شپے مراد دی کمی چی دلوی اختر نوران دی رازی زکا پل سم ورز باندے اختر شی بیا نو اختر نا اوڑان دے نہو رج شوی او لس شپے شوی او بیا مزید فرمائی چہ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہو فرمائی لی دی چہ دغا لس شپے تینا مراد دی دغا تختر نا اوڑان دے چی کمی بی او اندک کسی روایت دا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نم نقل شوئے دے او پاغی کم دا ذکر شوئے دے بل یو حدیث دے ام المؤمنین حضرت حفصہ بنت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہما چی دا سن 45 ہجری کی وفات شوئے دا دا فرمائی چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلور سی زون داسیو چاگے بلکل پریخی ننی پاغی باندے ہمیں شوالے کردے ایو دا ذی الحجی دا ڈنبے عشری روجی تر عرفی پورے بینی ولے عرفم پکی داخل دا یعنی یکم ذی الحجہ بیا دویم دریم سلورم پینزم شپگم اوم اتم نہم پورے پدی نہم اور از باندی مسئلہ یاد ساتی دا سہار منزن بعد چھے دا سہار منزو کی ندکل تنا تکبیرات تشریقم شروع شی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد دا دے چھے کم احکام دی مسائل و فضائل دیا بروس سے انشاءاللہ راشی تفصیل سر بے او آئیو نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دارو جی مسلسل نیولی دی بلکہ ہر کال دا کرنگی دا عشوری رو جیم نیولی دا سنگا دا عشوری رو جا لسم محرم نو پتہ لگی چی لسم محرم تا برکت دا دوڑان دینا حاصل دے پا دی لسم محرم باندے با نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رو جنی ولا پا دی خبر کولو سرماد شیاغانو دا روافظو یو غٹ بیکار یو قول کڑے دے پاغی میں والا برابر گز راخ کر اپا اغا عقیدہ دا غوی فاسد دا بیکار عقیدہ دا نو یاد ساتی چل سم محرم باندے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ روجنی ولی دا او کل چی مدینی منورے ترالو نو یہودو بم روجنی ولا نبی علیہ السلام تے تپوس کی دا ولی نیسی ویدہ دا دی وجی ننیسو
چې په دې ورځ باندې زمونږ د پیغمبر د موسی علیه السلام دشمنان الله پاک هلاک کړو، مونږ ته نجات ملو شو، د شکریې په تور باندې دا روژه مونږ هم نیسو. نبی علیه السلام صحابو ته وفرمایل چې دا روژه خو یهود هم نیسي، آینده کال له به مونږ داسې کوو چې دې نه یو ورځ وړاندې یا یو ورځ ورپسې به روژه نیسو، یوازې د لسم محرم روژه به نه نیسو. په دې کې یهودو سره مشابهت راځي. نبی علیه السلام وفرمایل چې د دې نه به ځان ساتو چې د بیکاره خلکو سره زموږ مشابهت را نشي. او چونکې آئنده کال بیا نبی علیه السلام دنیا کې نو، دنیا نه رحلت کړی و، محرم میاشت چې راتله نبی علیه السلام د دنیا نه وصال شوی، نو بیا صحابه کرامو په دې باندې عمل کړی دی. ادا د صحابو د عمل نه بیا ثابت ده. دغرنګې آقای نامدار جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا ہر میاش کی بے درے رو جینی ولی، ہر میاش کی اوڑے ہو کا جمع ہو، گرمی ہو کا یخنی ہو، ار رنگ حالات بچو، نبی علیہ السلام بدق کا درے رو جینی ولی، دیار لسما، سور لسما، پینزل لسما، آو دق کرنگ سلورم نمبر، آقائی نامدار، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا سحر دا منزن اوڑان دی دو رکات سنت کولا، سبے کولا سنت دی باندی نبی علیہ السلام ہمیشہ وعدے کرے. دا سلور کارونا ام المؤمنین فرمائی چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چرتم ندی پری خودی ہمیشہ کری دی. او داغ سنت دا سحر چی کم دی؟ دا سنت دا سحر دا پا کور کی کول افضل دی گورا، کم زی کی؟ کور کی دا دی زان لبرکات دی، دا دی خپل طریقہ دا. یو خوچ سنگا ٹیم داخل شی دا سحر نو فوراً دا دورکات سنت کول مختصر کول، او دک کرنگی پڑن بنی رکات کی کل یا ایوہ الكافرون، دویم رکات کی کل ہو اللہ احد ویل، داد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت دی. نو کوشش پکار دیں چی مونگا تاسوسو کو دا پکور کے ادا کو. او زدے خبر دا مقصد نہ دے چی یار پا مسجد کی نکی گی، نا مسجد کیم کی گی، خو افضل پکور کی دی، اجر زیاد پا کور کی ملاوی گی چی سڑی یو کی، زکا پا دے سرا برکات رازی کور کی. پوہیے پا خبران دے بدا مقصد ہر گیز نوی، کل کلمون یو خبرو کنو خلق واللہ کئی راتو کی وی دے دا نمانی علک دے کی دا نمانو دو خبر نشتا. اس یو سڑی لگیا دے پا لیٹرین کی بالفرض و تقدیر، سکیا بالفرض اللہ پاک دی مونگو تاسو ساتھ اغل گیا دے تلاوت کیا، ذکر کیا، یا سبحان اللہ ویا، یا الحمدللہ ویا، یا استنجا تناز دے اچھا پہ سلام واچولا السلام علیکم دے ورطی وعلیکم السلام، دا جائز دی نا؟ جائز دی کنا، گناہ دا پکی. اس کے مونگو کستو ویو چھے دا مکوا، نو آتے غلط مقصد اخلی ہوئی جی دائی دا نمانی، منگوی تا جاہلے تا خود غرز ہے، ستا پسترگو دا تعصب چشمی پرتی دی، پوئی پا خبر کرم، برائی کرم لخبری لپورا سوچ پا کار دے. او بیا بعض حضرات خوبا کی دسی ہوئی چاہا بلکل دے خبری لداروخ بدل کی، الٹا بدر باندے الزام ہو لگئی، الٹا بدر باندے تحمت ہو لگئی. نو یاد ساتی چھ دکا دورکات سنت دا پا کور کی کول دا افضل دی، خوا کور تا برکات رازی. نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پا کور کی کڑی، جکا نبی علیہ السلام طریقہ داوا چھا غیبہ تحجد اکڑل،
تاجدو نا بچی فارغ شو ٹیم بسنگ داخل شو نو دوڑکا دا سنت بے اوکا بیا بے ڈڑا اولا گولا آقای نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگ سات با آرام فرما شو اغین بعد با بیارال دا سہر موز بے پجم سرادا نو دا سلور کارون نبی علیہ السلام ہمیشہ کری دی خواہ یو دا ذی الحجی رنبنے عشرکی روجینی وال دویم لسم محرم روجنی وال دریم چکم دے پہر میاش کی دری روجینی وال سلورم دا سہر دورکاتا سنت کول دے بانے نورم روایات دیر دی حضر خبر ختمو ما جکہ دا بیات در سلور بیانونو کم نختمی یا خیری خبر ترازمہ اگر دا چی ذہن تا یو سوال رازی اگر سوال دا دے چی دل تا کی خو عشرہ دا ذی الحجی چی کم دے اگر افضل ثابت شوا آنور روایاتو کی رازی چی دا رمضان المبارک آخری عشرہ افضل دا نو اس با من کم یو تا افضل وایو نو یاد ساتی خواہ دا دا ذی الحجی چی کم عشرہ دا دا آمو ارزو سرے چی موازنو کی نو دا افضل دا صدا دا افضل دا او کچر تکی دا سیوشی چی دا دی عشری او دا رمضان دا آخری عشری موازنو شی نو بیاتی دا رمضان آخری عشرہ افضل دا دا رمضان آخری عشرہ دا دینا صدا افضل دا اللہ پاک دی منگا تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کی او الہ العالمین دی زمونږ استاد په حال باندې رحم وکي الله پاک دی مونږ تاسو ټول په صراط مستقیم باندې روان کی هاذا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین درود شریف اللهم صلی علی سیدنا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات